ټولو اوریدونکو ته سلام وایم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ستړي مشئ. سلامونه ګرانو لیدونکو، د نن ورځې تازه او مهمو خبرونو ته ښه راغلی. منظر پښتین وایي د جرګې پیل د چمتووالي له امله یو څه ځنډېدلی ده، خو ژر به پیل شي. د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظر پښتین وایي د جرګې پیل د چمتووالي د نه بشپړه کېدو له امله لږ ځنډېدلی ده. نوموړی وایي دا چې په تېرو څو ورځو کې د پولیسو د تاوتریخوالي له امله د جرګې لپاره چمتووالی ټکنی و، نو ځکه اوس یې بشپړ چمتووالی لږ وخت غواړي. ښاغلي پښتون له خلکو نه غوښتنه کړې ده چې د جرګې پیل څه ناوخته شوی دی، خو له خلکو یې غوښتنه کړې ده چې بیرته ستانه نه شي او زغم وکړي. منظور پښتین له علي امین ګنډاپور سره تر لیدنې وروسته ویلي دي د پښتنو قومي جرګه به په امن کې او په خپل ځای به نه کېږي. منظور پښتین وایي پښتانه د یوه شهید وینه هم چاته نه بخښي. علي امین ګنډاپور وویل جرګه چې هره پریکړه وکړله دی به یې د خیبر پښتونخوا د وزیر اعلی په توګه ملاتړ کوي. پېښور کې د خیبر پښتونخوا وزیر اعلی سردار علي امین ګنډاپور په مشرۍ کې ناسته وشوله چې په مشروط ډول د پښتون ژغورنې غورځنګ د جرګې اجازه ورکړل شي. پاکستان کې حکومتي پلاوی د پښتون ژغورنې غورځنګ پي ټي ایم له فعالانو سره د مذاکراتو لپاره د جمرود وزیرلنډ سیمې ته تللی و او د پښتون ژغورنې غورځنګ دغې قومي عدالت یا جرګې کولو لپاره اجازه ورکړې وه. خو د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتین وایي چې تر اوسه پورې د پي ټي ایم تر 400 پورې فعالان بندیان دي او هغه تېره ورځ ویلي و چې دا جرګه به په هر حالت کې کېږي. دا د نن ورځې تازه او مهم خبرونه. سبا نیوز سبسکرایب کړئ او له نورو ملګرو سره هم شیر کړئ.